لا ده دي اللي ربر وطن يو دير نر ننجالي يو مرد يو مؤمن يو مسلمان يو بهترين انسان سريو الله تعالى دي اغ جهنم خيسته كي اغا چه سمرا دا تيا کل زندگي كده دا زد پده شهادت و گوائي كوما چه دا طول تيا کل جون اغا دا ولس دا پارا کرده دا پختنو دا پارا کرده دا انسانیت دا پارا کرده دا امتا روزانا پا های کور کی پا دفتر کی پا مختلف و زینو کی داسې خلک ملاویږي چې هغوی موږ ته وایي ما ته وایي چې موږ هم یتیمان شوي یوازې تاسو د کور والا یا د هغه بچي نه یتیمان شوي نو دلته په غریبو طبقاتو کې د هغوی چې کوم یو داسې کردار پاتې شوی و د تیرو 55 تقریبا داسې کالو نه چې هغوی به د هر چا سره ملاتړ له خاص کر چې کله به یو ملګری یا څوک به هغه په ښه پوزیشن باندې و په خوشحالۍ کې به ور نو لطیف لاله به وایي چې بس ډېر ښه دی چې خوشحاله دی خو چې هغه باندې به کله تکلیف راغلو نو هغه به وایي چې بس زه شته یم هغه به د هر چا سره دغه شانتې ملاتړ له نو به حیثیت د زوی زه به دا ووایم چې که موږ یتیمان شوي یو خو یو خو دا خطه د یو مضبوط او توانه اواز نه محرومه شوې ده که هغه د پښتنو دپاره وي که هغه د غریبانانو دپاره وي او که هغه د لاندې پاتې طبقو دپاره وي دا نن دی حال کې وکتل که د سیاست دی که د ادب دی که د وکالت دی که د صحافت دی د ټولنیزو چې کوم مدني فعالان دي د هغوی وکورې یو لوی بیچ ناست دی د مزدورانو د کسانانو او دا ټول خلک راغلي دي ټول هغه د لطیف لالا وایي نو دا په ځکه وایي چې هغه د دې ټولو سره د دوی په منځ کې یو بونډنګ پوینټ جوړ شوی او دا هغه به داسې نه شوی چې هغه ناست دی خپل وکالت یې کړی دی او یا خپله زمینداری کړی د هغه نه دا جوړ شوی دی هغه عملي جدوجهد کړی دی نو یو لویه خلا ده خو زه په دې خبره باندې داسې د تکلف هغه دغه نه کوم هغه خفګان ځکه چې موږ دی نو چې هغه خلک تیار کړي دي او لویه خبره دا ده چې ستا خوا کې به م داسې لوکیټ ولاړ دی دا څوک دی دا د هغه لطیف لالا دی هغه تسلسل دی ستا شاته دغه ځوان ولاړ دی دا څوک دی دا د لطیف لالا هغه تسلسل دی نو هغه خلک چې هغه لوی خلک وي اغوی دې اغوی لګیسی هغه پځې باندې نو درګي هغه مخ رواني سایل صاحب د لطیف لالا په جون سمشیرونه لیکلی وې ژوندګي نشه په سر کې لري د جون یاران په لرو بر کې لري او مونږه په هیڅ چا باندې نه راتړو خدای دې لطیف په پیښور کې لري لالا یو مضبوط आवाज او داین قانون منون کې او داین او قانون باندې به خبره کوله لطیف لالا کم ځای کې چرتا غریب سړی سره ظلم بکلو کاغه مزدورو کاغه کسانو کاغه وکیلو لالا بداغه आवाज او پنن د حالاتو کې د لالا کمې ډیر محسوس کیږي خاص کل د لطیف لالا د اسما جنگیرو نو لالا یو د لرو بر आवाज او لالا د پښتون کام لالا او لطیف لالا یو ډیر غټ علم درګار سره یو ډیر غټه مدرسه وا یو غټ په هنتونو کو د پښتو کتابونو به هغه خلکو ته گیفت کول هغه په خپل ماته ذاتی د پښتو لز دولس کتابونه گیفت کړی دی ودار سره لولا او د دین از دکړه کوا دا سی بد انګلیش دا سی د وکالت دا سی مختلف قسمه کتابونه ماته هغه گیفت کړی دی ودال ولا چې دین استاز دکړه کیږي د لطیف لالا غم د خلکو نه د یریدو نه دی